لکه چې ته مې چیرته لیدلې زمریه. بله جګړن صاحب، زه هم داسې فکر کوم، خو په یاد مې نه راځي چې چیرته مې لیدلې. د انقرې امنیت له یو ناپېژانده کس نه خبر ترلاسه کړی، هغه د تیمو په څېر یو کس لیدلی. له کله نه چې پلار مې مړ شوی، ورور مې تل هم داسې دی، پوهېږې؟ د جلۍ په څېر کارونه کوې، د سړي په څېر وار وکړه. کنه د سړي په څېر وار وکړه. اتلان نن شپه 9 بجې.